بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام ملاقات کې تاسو ته یوزل بیا ویلکم وایو رانو کتونکو یوزل بیا په ټول ملک کې غیر چاپیرا دغه دشتګرد شروع شوی دا پرون په پلچنار کې نامعلومات وسلوالو په دغه سکول استادانو باندې ډزې وکړې په هغه کې د سکول د خی سکول اته استادان دغه شانتي وفات شو بلخوا شمالي نورستان کې په پاک پوز او د دشتګردو ترمنځ ډزې شوې په دغه کې د پاک پوز شپږ ځوانان تر شهادت مرتبه نصیب شوي او دغسې په بدل کې چې کوم دي درې دشتګر مړه شوي دي او دوه زخمیان شوي دغسې په سوات کې د رسید په همرازۍ کې هغسې هم دغه خلک راوتلي دي او دغه د امن دپاره دغه د دشتګردو خلاف نعرهبازي کوي احتجاجي مظاهرې کوي او دغه چې کوم په د اپوزیشن او دغه د حکومت ترمنځ چې کوم مذاکرات وو هغه ناکامېدو نه پس دغه یو ځل بیا عدالت ته خبره تللې وه عدالت چې کوم د نن سپریم کورټ درې رکنې بینچ په هغې باندې ټوس فیصله ونه کړله هغوی ویل تاسو پرې بیا دغه حکومت او پی ټی آی دې کښېني او دغه رنګ په ماسک کې بیا مذاکرات شروع کړي خو دغه بیا به مونږ سپریم کورټ چې مونږ به بیا مناسب حکمنامه جاري کوو نن یو ځل بیا په دغه ټول سیاسي معاملات باندې چې کوم کرنټ اپیر دي په دغه دهشتګردۍ باندې هغه ولې شروع شوله او د دغې ذموار څوک دي په دې باندې یو ځل بیا مونږ سه په سټوډیو کې موجود دی همیشه په شانتي سینر څخه پیلې معروف تجزیه کار دی سرتاج خان سر پروګرام ملاقات کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی پیش کوو دغه دهشتګردي شروع شوله غیر چاپیره صوبه کې خیبر پختونخوا کې یو ځل بیا دغه ترټ الرټ جاري شوی دی په صوبۍ سرخار پېښور کې هم دغه رنګ ترټ الرټ جاري دی دغه ویل شوي چې د بازار نه دغه شانتي اتیا نه یا نوي د پولیسو وردینې اخیستلې شوي دهشتګردو او دغهلته په سرکاري تنصیباتو باندې پولیسو تاڼو باندې بیا یو ځل د حملې خطره ده سر دغه ملک کې ضربهب اعظب اپریشن وشو سکیورټي فورسز بې شماره اپریشن یې وکړلې د آرمي د پاک پوسټ په مشرۍ کې خو دغه حکومت هم دغه مذاکرات د طالبانو سره شوي وو نو بیا یو ځل بیا دغه دهشتګرد څنګه سیوا شو بیا اخر دهشتګرد غواړي څه بسم الله الرحمن الرحیم دا خو داسې سینسیټیو ایشو باندې تا خبره شروع کړه خو بهر خال لکه مطلب دی چې دې کې تا یو خبره وکړه چې یاره دا اپریشن یې څو ځله وشوې نو چې کوم اپریشن ته د عوامو تایید حاصل وي عوام په هغې کې انوال وي نو هغه اپریشن هېچرې کامیابېږي ده دهشتګرد خو د شمار لږ کسان دي د معاشرې په مقابله کې دا ټول دهشتګرد چې راغونډ کړي دا ټول لس زره نه دي او بیا چې دی خو وګورو دېرش کروړ پاکستانیان دي اوس مطلب نه دی چې لکه دی کې دا ریاست ناکامه ولې دی دا به دې کامیابېږي د عوام په اېړه روځي او مطلب د دهشتګردۍ خلاف حکومت سر ودرېږي ریاست سر ودرېږي فوج سر ودرېږي ٹھیک شو اوس مطلب چې دا فوج سره کله ودرېږي او سیکه به ودرېږي اول به مطلب ریاست او حکومت او فوج سیکورټي ادارې دې عوامو له مطلب اعتماد ورکوي چې مطلب چې دا موږ سره غلطۍ کړې مخکې او دا دهشتګردي موږ راوستې ده دوی له موږ سرټري جوړ کړي جهاد پر بیا ده بل څه پر بیا بل څه په هغې دوی د دې قوم نه معافي نه غواړي که معافي نه غواړي یو واده وهي دوه سرو کې چې یاره دا یو غلطۍ شو او مطلب دی په فیوچر کې بیا موږ لکه داسې عمل به نه کړو نو ته وګورې په سواد کې او په دغه ملکنډ کې لکه د دهشتګرد یو ځل بیا راغلي وو او اوسه پورې د هغې خلاف د عوام هره جمعه په اېړه روځي ټول بازارونه بد دي او د هغې خلاف احتجاج کېږي نو بیا د هغې نه پس که ته وګورې نو سواد کې بیا د غټه دهشتګردۍ واقع شوې ده او نه بیا تبته لکه دا طالبان یا ټي ټي پي یا دا خلک راغلي دي تر څو چې جنوبي وزیرستان دا خبره چې دا یا هغه بلو علاقه کې چې لکه کومه خبره ده نو دا خو یو خو افغان سره بورډر سره جوختي بل مطلب دی چې کله دا افغان وارو دلته او دا د جهاد په نوم دا ټریننګ سنټر د هم دغه جنوبي وزیرستان کې په دغه زموږ دغه جنوبي اضلاع چې کوم بیلټ په دې کې دوی ټریننګ سنټر یې جوړ شوي نو دا لازمي خبره چې کوم دغلته دغه سوچ خلکو دغه خلکو دلته ودونه کړي بیا د هغوی اولاد زلمي شوي دي دلته کې مطلب دی چې خلکو سره رښتې کړي دي بیا مطلب چې د هغوی بچي شوي دي نو هغه دلته په پاکستانیانو واده دي نو هغه سوچ چې کوم دی نو هغه سوچ مطلب دی ورو ورو خورېده اوس مطلب چې دلته کله خودي رشته راشي مطلب دا دی یو سړي سخر دی پلار دی تره دی هغه یا داسې نور دغه یو دهشتګردۍ سره روان هغه دغه خاطر هېچېرې دا خلاف نه ودرېږي نو لهذا مطلب دی چې ریاست په دې کې کامیابي غواړي حکومت او فوج په کامیاب غواړي د عوامو اعتماد به اړي او څنګه چې ښکارېږي اوس دا چې په سوات کې خلک روځي او د دهشتګردي لکه دهشتګرد اوس تش رات دی دغسې چې جنوبي وزیرستان د بنو خلک او د لکیبر د ډیخار خلک روځي په یو اېړه او یو موټی شي او دا عظم وکړي خو دې نه وړاندې به ورسره فوج
او ریاست دا وعده وید کیسی کی چتا تبو وجی د ستر دو خاتمه د پاره آیا اوس کوم له عمل پکار دی آیا د سکیورټی فورسز د انټیلیجنس بیس چې کوم پرشنی دی اپا کار دی کنا دغه وسم دغه ولکی چې دغه مطلب سیمه کې دغه سلیپر سیلز پراته دی او هغه د دیم کی طرح هغه دغه مطلب د معاشره خوري او دغه نورم دغه حالات خرابېږي د کینسر مره شانتي دغه د شذردی خوريږي بار بار د دې خاتمه به څنګه وي دا د دې خو د حکومت چې سګه یا ریاست یا سټیک هولډر چې کبدا فیصله کړی چې ایتیج به دا پرشن بکی د دې علاج عمده کړي هغه وجه دا ده چې مطلب دې بیا دی یو لوی فل پلی د پرشن در بیا د پشاتې کوي ته یاد کړه بل هغه کې دا غیر اخی ټول خلک پروسی کې چې موږ سوال کې کتلو سیګه چې بڼو کتلو په دې رستار کې موږ کتلو دا خلک راغلي په خپل بل کې مهاجر شو او بیا په کیمپونو کې نو هغه دې کې ته وګورې نو هغه دې کې موږ سره عالمي دنیا و امریکا موږ سره د بار د امداد راتو دې ټو کې پاکستان یو کو ترخا دي د دې جوګا نه دي چې دا په کلو خلک داغ د نمرو باسي او بیا یو لوی اپریشن کی انټری بیا د اپریشن د دې حل دي خو چې تاسو د سماج د عوامو او د هغه علاقې د خلکو تاون تاسو راتلې الی بدا کیږي کیږي با دا الیکشن خبرې څخه خبرو کو دغه د دوه نجه کم برقینو د غوي مس کې روغ ونشول او معاملې وزل بیا عدالت تراله نن سپریم کورټ چې کم چیف جسټس مرتا باندې دی دغه په مشرۍ کې دغه جسټس مونی بختر او جسټس اجاز الحسن اغوی احسن اغوی دغه کو برغی باندې خو سر ټوس فیصله ونشول دغه حکومت ته ویل سپریم دغه چې کم پیټي ویل ته ویل تاسو وزل بیا کې نه او سو مس کې لارو باسین روغ جوړ وکي خو دې سوال دا جوړیږي چې الیکشن کمیشن موقف ورکړی چې را سپریم کورټ دا قانون جوړې دوه اختیارات وسنشته چې دغه دوه سوبو کې دغه چکم 14 مئی خبره کومه چې دغه د دوی الیکشن په سلا ورکړي دغه باندې نظر ثانی وشي ځکه اوس سوال دار ولړي سر اصل سوال دار چې سپریم کورټ په سلا وکړه چې دغه تا 1 سر روپې ورکړل شي دغه دوه سوبو الیکشن د پاره هغه پیسې حکومت او پارلیمنت ورنکړلې اوس سوال دار چې دغه حکومت او د سپریم کورټ چکم دا حکومت په سلا ونه منله نو آیا د دوی باندې بوس دغه توهین عدالت کې اسکیږي آیا وزیر اعظم او دغه کابینه اب اس کو تولی گلی شاید داخل اب بدغ توہین عدالت چکم کاروی دا شروع شی ورا اس سپریم کورٹ پ بیک فوٹ جی اول د دوی انداز اور ویا ډیر جار حالا وا ٹھیک شو او ز لگاغا و د وی دربیانه لار دا کې مذاکرات او کې مذاکرات خو بس پی ٹی ای ول لار اول د تحریر ور دی ورک چیرا حکومت مګ سره د حکومت په مذاکرات سنجیدم نه دی مګ سره انتخابات تاریخ درا کی او حکومت دا خواهش یې بجټ ته پیښ کی نو مدد او بجټ ته پی ټی ای فریق دی نا ځکه چې بجټ کې داسې مسلې بیا راځي تا ور چې دی با سبسیډي ورکي یا وریدی ورکي یا بده نو حکومت د پاره باغ بیا مسلې جوړی کی دایمه د پاره بیا یو مسلې وی لہذا مدد چې هغه ته پی ټی ای دا نه غواړي چې دی بجټ پیښ کی تا ور تر څو پور بده مې ته توګه دار دا خبره ده نو بدل چې اول حکومت دا وی چې په دې بیچ زمګې ته باندې دښتا حکومت مجبا کار کی جستا پہ اعتماد سے مزہ والا پتا زما اعتماد دشتا خو مطلب جی چونکہ دوان فریق ہوتے دغه کړو او مطلب جی د حکومت وکیل دلته کې وعده کړو چې یره مو مذاکرہ او تکیرو بس په هغه ورځ کستا یا چې سلور بجې کې دا بیا دغه د یو عمل شو بیا درې مذاکرہ ما درې مذاکرہ تی عملی دو شو سره نتیجې ورو وتا او پی ټی ای را خپل موقع په پی حکومت پدې کې سنجیده نه دي بیا نن مطلب چې دا حکومت چې وکیل یا مته خواجه صدر دوی ور او دغه خپل لغا معذوره معروضات پیښ سپریم کورټ کې اوس باغې باندې چیف جسټس چې کبدې سے کرت ډیر پیسې را ور دکړه نو چې ور دکړه او بیا ور مذاکرات زور هغه په مذاکرات زور ور اوس بدل چې دا مذاکراتي عمل بیا شروع کیږي د شروع کې د پی ټی ای خوخه ده چې شروع کیږي د شروع کې بد د کم ته به غي کې زبر روپې او دا باچ 12 بجې 14 مې د انتخاباتو خبره وکړه نو مده دې خو ممکن نه ده نن پنځ تاریخ دی او په ور ورځ کې مطلب دا چې د کدا انتظامات کې اوټ اوټو د اړې چاپ شوی نشانات د اوټو د باور چاپ کی عمله بدغ کیږي هغه مطلب سشته دي نه اخو اړو کیږي دا توحید عدالت خبره توحید عدالت خو مطلب دی چې پی ټی ای د دې خلاف زی چیرې دوی توحید عدالت کړي بس بیا بل تاغه ټرټ کیږي یا نه کیږي هغه خبره خلوی خبره دې په دې بیچ باندې
اول حکومت د اعتماد دغه جو دي دوا پته اعتماد دي دوا پیسې سره کې اوس تاسو درین خبر چې کوم راغلی هغه د حکومت وي چې ویلي چې دغه منګه د وخت مخ کې اسمبلی ماتول تیار شوی په دغه پی ټی آی چې کوم په چودري دغه موقف را لچ واقعي دنه پس معاملات ټیک شي دون حکومت تیار شو نو د نور معاملات به ټیک شي په دغه ملک تاسو جواب ورکړ بل اوس په خبر پښتونخوا کې پنجاب کې کوم نگران حکومت دغه ايني مو د ختم شوله اوس د غیر قانوني حکومت دی نو آیا اوس مغوی نظام چلی دا نظام د اوس د دوی حق دی ولا دا غیر قانوني حکومت دی دا خو د ګرادو کوبه ده او د ګرادو کوبه دا غي پور بدا وی آئینی تور د دوی د اختیار چې تاسو الیکشن شولی او چې الیکشن جوړ دوی مطلب چې اختیار چې کوم دي چې دوی کوبه د چا د ترال او غوی د با ورکی دا غیر آئینی دی دا غیر آئینی دی دا آئینی حکومت دی د الیکشن پور د دوی کا مدت بی ورکړي دا غي نوی ورځ پور د دوی زموري جوړی چې ملک عام انتخابات کې دوی ناکام دي بی خو لکه دی چارا واستی دي دا نگران سره پنجاب کې کې په کوم دي فقری حکومت راوسته دي کړه نو دوی به دا هیلې بهانې کوي نو حکومت چې هغوی ورته درسو نه ملي دوی خو نو ویادل کې الیکشن دا لازمي دی آئینی ذمهداري ده خو دا هم په آئینی ذمهداري ده آئینی آئین کې دا هم لیکلی چې نو ویادل کې به عام انتخابات کې قومي او ټولې صوبایي اسمبلۍ په یوه ورځ هم کېږي کنه آئین کې خو دا هم لیکلي دي کنه 12 اګست پورې به دغه ټولې اسمبلۍ موده پوره شي قومي اسمبلۍ نو آیا بیا دا ستاسو په خیال آئینی الیکشن کله په کار دی بیا ګوره اکتوبر کې دا چې د اگست کې دوی دغه پوره شي نو ویدر کې به انتخابات دغه دي او نو ویدر به ملکی نگران سټ پر ټول ملکی نو دا نگران مې کړ دا به روان شي نگران مې په وفاق کې به راځي په سند کې به راځي په بلوچستان کې به نگران حکومت راځي لکه بده به راځي لکه دا به راځي بیا به دا اغوی په نگرانه کې او داشته پنجاب او دې کې اوسېټ استه نگران د دوی په سربرای کې به الیکشن بس کیږي ټیک دجی بھارت کې د شنګای چکم تنظیم دی د وزارت خارجانو هغه ټول کې د پاکستان وزیر خارجه بلاول بټو هم ورغلی دغه تا گووا د بھارت چکم سیمه ده گووا التا د بھارت چکم وزیر خارجه د جی شنکر هغه د بلاول بټو سړی خوشګوار ماحول کې ملاقات کړي مصاحبه وسره کړي دا او دغه ټول نړیواله چکم میډیا و د بھارت میډیا و د پاکستان میډیا دغه تړیر لیوالو دغه دغه ملاقات د خدای ملاقات خوشګوار شو دنیا ته بھارت ته پاکستان د خمسې خپ پیغام لاله دي تاسو څنګه د بلاول بټو مشارکې د پاکستان خارجه معاملات څنګه تر روان دي رول څنګه دي او آیا مستقبل کې بل پاکستان تعلقات با خارجه تعلقات څنګه پکار دي بھارت سره څنګه پکار دي نړیوال دنیا سره څنګه پکار دي ګاونډي ملکونو سره څنګه پکار دي دا لکه دا خبره چې دا مونږه د پخوال د وګړو خارجه پالیسی چې دا کړه تل تکي کوبړون بیو حکومت رالو او لکه د خاده د پاکستان وزیر اعظم شو د روس زمونږ ګاونډي ملکو ٹھیک شو روس ولې دعوت ورک او دی روس دلاله نه دی دا څنګه تاریخ خبره ده دی داړي کبري کې ده امریکا په زرګونو کیلومتر موږ نه ډېر لري ده ٹھیک شو او مطلب دی چې دا هغه د سره موږ تعلقات ساتو زمون ګوانډي ملک کې کړ دی دا بھارت دی دا ایران دی دا افغانستان دی دا چین دی دا وسره جو جو دا روس دی ایران دی موږ چې دلته تعلقات استوار کو دا ٹھیک ٹھاک کو دا زمون د فار کافی ده هغه ته دا خبره کوم دا نن سبا خبره ده ټوپک کوتک نه ده د سبا خبره ده معیشت او تجارت ته د بھارت آبادی یو عرب 1500 کروڑ ده ٹھیک شو اوس که دوی موږ صرف په لوګان او ټماټر یا زمونږ دا ځینې هم دوی دي کنه نو بیا لکه دا موږ ته چېرته بار دی ګل په کار نه دي ځکه چې زمونږ د دې نه الو او ټماټر امریکې ته رسي په هغې به څو خرچ دلته ټک ده بھارت ته وړي یا ایران ته وړي یا افغانستان ته په هغې خو هېڅ خرچه نه راځي کنه نو د هغه د انسانانو ته هم پیدا وي د دې د انسانانو ته پیدا وي تجارت چې کوم دی دا مستحکم شي او موږ ته به لکه دا مطلب چې موږ وایي د بار د پیسه د بار موږ ته به پیسې دلته کې راځي نو مطلب چې تجارت لکه دې کې به قوم هم خوشي حکومت به هم خوشي د بار معیشت به وي پیسه به د بار راځي بجای د دې چې لکه موږ امریکې سره تعلق ساتو یو ځای بل ځای ساتو ګاونډي ملکونو سره به خپل تعلقات ټیک ټاک ساتي هغه مطلب چې ضروری نه چې تل د کشمیر مسله لکه ادا کې د کشمیر مسله یو سبب ته ده خو لکه ته خو نور تجارت شروع کړه ها نو کدل د کته نور تجارت شروع کې ته ولې امریکا زمونږ دوست ته ها ولې چین سه مسلمان ملته ته وزر تجارت کې یا د جاپان نه ته مطلب دا دي څه شرایط کې دا کشمیر مسله یو طرف ته پرته ده اغا کوه متحده یا لبی فور بده غیب لګي دیب لګي تکه بل کب تجارت خوش ہو رہی د دغه تجارت زیاده پیدا مونږ ته دا اولګه پیدا بار دا مونږ دوی ډیر کړو خلک یو هغه یو عرب 45 کروڑ دی نو زمونږه مطلب دی عدالت ته سکیږي د الټ دی د اغه د عدالت د پادان نه خلو راځي بجې چې مونږ د یورپ د په جزیره په سمندري بیړو کې راځي
نو چی پټرک کې دی غواړه وړي نو سبدیت خو لريتا خو له هغه زمنګو دوی په مر کې دا نه فرصتونه ډېر زیات شي وي تا ور چې له کدو د تجارت مطلب د حکومت شروع کړي زګر دلته کې عوام نه غواړي عوام پاسر خبره واړي پوي نه دي ان تاسو وچ نن سبا پاکستان چې کوم حالات سره مخ شوه بدغه کې په کار دي چې پاکستان یوازې بهارت سره ټول ملکونو سره تجارت تعلقات بل خصوص ګوانډي ملکونه او د بداون دورې ته کوم مطلب دې شي ګي کافر ته تللی دي او مطلب دې کافر کې مطلب دې پاکستان بو قپ پېښ کړي اوس بدل کې شي په بداون عربي میډیا بھارت میډیا سره پر کافر ستې هغه خبره واضح شي را ده کده دوره سره کامیاب و ٹھیک ده بھارتي وزیر اعظم سره باید په مذاکرات د دوه شو او بھارت وزیر اعظم سره مودی سره مذاکرات ودی شو خو لکه دا خبره چې دا مذاکرات په شیډول کې شامل لو ٹھیک شو دا کا اوس با مطلب دې دوره والی سر دی اول بھارت کې واپس کاپرس کوي او ما خطر په کراچۍ کې چې دې رور سی بیا واپس کاپرس دا ټول دوره والی سره باغ ټول صورت حال قوم پاکستان په کارج دا خپل ملکونو سره په لاس یوازې نه بلکې تجارتي کاروباري راکړې ورکړې تعلقات ته حال کی دا ګوره جی لکه دا تازه وګا چې لکه تا انډیا سره تعلقات خشو ٹھیک شو نو مطلب دا دی چې کم از کم په یو ټکی باندې د دهشتګردۍ خلاف تاسو په یو پیچ یې کړه اوس مطلب چې دا دشمني دې حد ته رسېده چې انډیا غواړي چې پاکستان غیر مستحکم وي دغه دې پکې دماکی کی دا دې پکې چې پاکستان په لور په لاندې لاړ شي ٹھیک شو اوس انډیا خو مطلب دی چې موږ دا وچې د دنیا پنځم طاقت ته واړ غریب به دنیا درېم طاقت شي کوم معیشي د معیشت دغه اب دغه خاطر دغه ته اوس هم دغه د دنیا کې دغه ملک کې دغه ورانکاري خلک موجود دي چې کوم غلط خلک دي هغوی دغه نه غواړي چې دغه پاکستان تعلقات بحال شي انډیا او پاکستان بې یوځای شي یا نور ملکونو سره دغه تعلقات بحال شي اوس مسله دا ده چې مودي سرکار چې کوم دي هغه چې کوم پارټۍ سره تعلق ساتي هغه ته موږ اکسټریم اسپیری شو هغوی د پاکستان تسلیموي نه مسلمانان تسلیموي انتها پسند دي تا ور خو هغه مطلب د عالمي برادرۍ د اصولو پابند هم دي پابندي به خامخا کوي نو مطلب دا چې لکه دي دغه کې د تجارت دي کې بنیادي شی دی لکه که موږ وایو چې مودي داسې مودي چې دغه دي هندوان دي نو هلته خو د پاکستان نه یو په دوه د مسلمانان هم دي که نه تا ور دغه دې ته بده ته خپل بل ته خپل د ملک مفادات ته خپل تجارت خپل معیشت ته بګور انډیا به غواړي چې یاره موږ نه کوو خو ته خو به دا غواړي چې یاره دوی سره تعلقات مستحکم شي واپس راشي خپل ځای ته جي آخري سوال عمران خان یو ځل بیا په سبا خلی پر مازیګر ویلی چې مازیګر د ټول دغه ملک کې عوام روزي او دغه چیف جسټس مرتابان دیا سره د حق کې مظاهری وکي سر دا اوس یو مطلب د ریاستي یو نوکر دی هغه له مراد ورکي د عوامو په ټکسونو باندې خو غر تنخوا ته ملاویږي نو به د سیاسي پارټۍ څه ضرورت دغه مشر د دې اعلان ته تاسو په کم نظر ګورئ چې عوام دروزي او هغه سره دغه حق کې احتجاج وکړي ولې هغه څه چل کړی چې خلکو یو خپل ذمہواري ادا نو دا سیاسي پټنه ولې دغه عدالتي مشران روباس او عوام ته ګوت په دغه کوین ولې دغه ملک معاملات خراب ته شنو دا یو طریقه غلطه طریقه ده کورا په خوا بلکې تاریخ د دیوان نه د دې وزارت اوس با کورسې چې وکړه وزیر د حق د و یاد وزارت اوس با کورسې د دې کورسې چې ابي جی کیو کې و ٹھیک دا ټول خلک بل د سیاستدان بل ته سجدي کولې هغه ته لکه بوت پالیش کو بند کمرو کې به بند کمرو کې اوپر کمرو کې دوی حالت تل تا ور دل اغا غو مده چې فوټ دې حالت و یا دې کې بنګا غیر جن تر په سیاست کې پیسې دار پاتې شو چې سپریم کورټ نو مده دې دلته حکومت د سپریم کورټ خراب ته او فوج هم سب د سپریم د عمران خان خراب ته بده چې عمران خان حکومت سره لګیا مخالفت ته سپریم کورټ جی کیو سره نو مده یو دا رضا پاتې شو چې سپریم کورټ پاتې شو او په ظاهره چې دا موږ ویرو چې په ورخه دا دونه مقدمی دي نو هسې یو سپوز تا د کوبا چې په تا 107 شي خو تانه په پولی تیرې تانه ته وي بوزي او دا دې 107 کا په دې باندې د شتګرد او سوره دغه دي یو رځ یا د عدالت یو عدالت دیوري جی گرفتار کې ها سوره دې شباشری بم بده باندې افسوس خار کړی چې ګوره د باندې سن مقدمی رجل ته نزيده د دغه عین سلو بری چې ادا د کوم چې په ما پتا باندې 160 یو سپ په پولیس را یې ګیروان مونږ نشي بوزي دا پرور مدا چې ابل او دا وته ته وځي د 3-4 بجو پورې کړي به ضمانت خارجم به وځم یو ور د ریډیف در کول پرور راړو نو مدا چې دا ابراهیم خان غول د حساب حساب خبره کوي کړه دا مل دا قانون د ټول عمران خان او ته یو شی نه عمران خان زه یو شی وکړ چې په دې ریاست دا څو حق ته زمام دي خو نه دا د دوی دغه مسلسل ریډیپ ورکي
نو چې ریډي ورګي نو خامخا دیوم د حق کروزی تا ور کم عدالت عمران خان اوس پور پسې کې سزا ورکا کم زیادې جیل تولګ سونه وخت سونه مقدمه وشو هغه څه چې کړه هغه ډی چوک چې کوم مسله ودا غيږي د مرانو نیولې د د د د پولیس تاړې دا و تاړې نه مدد دې عمران خان دا پی ټی کار کوي نو راه کړي په پی ټی وی دا حمله نه وشوي پس پر کور سر څه شو هغه ټول مقدمه خو کو درته تا یو وېډه زکه ها تا و چې تا پولیس د داخلات کا نو دا کوم دې دغه دې په دیول ریډي ورکي او ما تب ځای کوم ډیر کوشش وکي پولیس ډیر لاس وته دې د عدالت ولا تر ریډي ورکي خدا و خوام جج مزخرین واړی غوي د دوه ټیم ډوړی واړی او ریلیب واړی او د سیاسي جماعتونو په دغه لوب کې تختشي وی دی یو بل خلاف بیان بازان کوي احتجاج مزخره کوي کم د ملک مشت تم نقصان رسي عوام تم نقصان رسي جمهوریت تم نقصان رسي یو دغه یو خبره ده ته کوم کار ته د دې ګوښته یو مې سه دغه بیان راواله د شاباش شریف راواله د عمران خان د بولاله د پی ټی ای د قیادت راواله کدی د عوامو د وړو د عوامو د مشکلاتو د دې مهنګای تاور کده دې غم وسري اټکی به وای چې امر کې مهنګای او د حکومت مهنګای هغه سیاسي بیان باید وکي خو لکه کدا عمران خان اوس کې داست او یو میثاق معیشت د حکومت سره وکړه او مسله به حل کړه نہ عمران خان موجودہ قوم دې په دغه ستبو برباد کیږي او د غربت د لاسو مهنګای ده او د حکومت په کې شرمیږي تدی قوم په کې د عمران خان سره د پد رحمان سره نشا با شریف جو ده ټول سر چې غم دی دغه یو کورسی او دغه قنجه ده د وزیر اعظم خو څو سر غم دی چې زمو حکومت د قوم غم چا سره نشته ډیر ډیر شکریا سر پروگرام ملاقات کې قیمتي وخت را کولو ځانو کتونکو تاسو دغه ملک چې کم دغه سیاسي نظام را روان دی کم دغه شګردي د وانه ده په دغه باندې دغه ټول کم کرنٹ افیر دی په دغه باندې موږ چې کم سټوډیو کې موجود وو سینیر صحافي معروف تجزیه کار دغه تجزیه تاسو ور دل یقینا تاسو ډیر پرمیشن ملو شوې تاسو ډیر زدکړه کړې وي هم دې سره د پروگرام ختم شو بل میزبان بلال خان له اجازه ورکړه الله پامان.